بسم الله الرحمن الرحیم. درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. خلی دوکړې تر دې دمه روغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره اوسئ. قدرمن لیدونکو همدا شپه تاسو دینی لارښوونې خبرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګوري او له شمشاد رادیو په ژوندۍ بڼه اوري. محترم لیدونکو زموږ د خبرونې نننې موضوع د کائناتو تخلیق ته ځانګړې شوې. خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره سره په استودیو کې قدرمن ملمد د پوهنتون استاد استاد عبدالواسع صابر صاحب را سره د کور دی ودان وچ لزان سره لرو. قدرمن لیدونکو تاسو هم کولای شئ چې د خبرونې سره اړیکه ونیسئ، خو کوشش دا وکړئ چې د موضوع په اړه خپلې پوښتنې مطرح کړئ. هغه قدرمن اوریدونکو چې همدا اوس د شمشاد راډیو ری کولای شئ په دې شمېره اړیکه ونیسئ 0 شپږ اتیا شپږ سوه یوولس. استاد ښه راغلاست، ستړي مشي، هر کله استاد نننې موضوع د کائناتو تخلیق ته ځانګړې شوې، که په سر کې په دې رڼا واچوو چې د کائناتو تخلیق څنګه او په څومره موده کې وشو. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ټولو لیدونکو ته سلام وړاندې کوم. دا موضوع ډیره مهمه موضوع ده. بله، او په دې کې څو علوم شامل دي، لکه فزیک، په دې کې نظریات لري فزیک علما، د جغرافیا علما، د جیولوجي علما، او استرانومي په نامه چې دا د کائنات او هغه تشریح کوي، دوی دا ټول پکې غلري. په مجموع کې دي کې دوه نظریات موجود دي. بله، لکه په مجموع هغه کې یو هغه کسان دي چې هغوی د الله موجودیت مني او وایي چې د خالق د ټول کائنات مالک الله جل جلاله دی، او یو نظر هغه نظر دي چې هغوی سره خدای مني نه. بله، موږ تاسو ملحدین ورته وایي، دې ته الهادي نظریه وایي. بله، هغه وایي چې نه، دا ماده او دا ټول کائنات ازلن موجود وو تر ابد پورې به وي، دې کې باغ نشته دی. بس نو چا پیدا پیدا شوی نه دی، لاول نه وو، لاول نه وو او یبه نشي دا په ختمي کې. اوس موږ دې ته راځو چې دا دوه نظریات جدا جدا سنس نظریات څه ده او د دوی څه ده، لږ به تشریح کوم. بله، اول خبره خدا ده چې دې کائنات خالق او تقریبا د انسانانو که یو د درې فیصد پکې نه مني، نو ټول مني. بله، هغه د هر دین او هر مذهب او هغه ولای، نو دغه ټول په مجموع کې نظر او عقیده دا ده چې د کائنات ټول تخلیق الله پاک کړی دی. دا خو تقریبا ثابته خبره ده چې دا ټول مني، او د دې کې چې دا څنګه کړی دی، دا اصلي خبره دا ده چې دا څنګه وشول. قران عظیم شان کې د په اړه کې 15مه سپاره کې یاد دی، الله پاک فرمایي چې موږ د ټول کائنات په شپږو ورځو کې پیدا کړی دي. بله، اول دو ورځو کې اسمانونه او ځمکه، څلور ورځې بیا په ځمکه کې دي برابر، او الله دې رزق او دې روزي دا بندوبس، او باقي هغه کې چې وو دغه نورسته انسان تر ټولو اخري پیدا شوی دی د کائنات په مجموع. استاد نور برخه ته مرزو، ځکه به کروس دا پوښتنه کوو بیا به کې ډیر وخت د شپږ ورځې تاسو یادونه وکړه، دنه مراد هم د شپږ ورځې دي، دا موږ چې یو او دا خو پوښتنه ده. اصل د شیدې چې دا ورځي او شپې په ار هغه کې جدا دي، لکه شپه ورځ دی زمکه یو ده، د سپوږمۍ بیل ده، د اتارود بیل ده، د مریخ بیل ده، د مشتری بیل ده، د زمنګ په شنتي نظام کې دا څومره ستوري دي، دا ار یو ستوري کې شپه ورځ فرق لري. بله، یعنی د شی نو وس د زهل او مشتری کې یو دیغه یو ورځ دی، موږ او تاسو 200 ورځې راځي، یو کال دی موږ او تاسو 200 اتیا کال دی، یو کال راځي. ا بیا چې لږ د شپورته نور لاړ شي، نور هغه کهکشان ته، نور شمسي نظامونه ته، نو کېدای شي غریب کې بيخي ډېر فرق ولري. خو علما او مفسرون دې کې واخه کړی دي چې دا اصلا د ورځو نه مطلب دوري دي. بله، دا شپږ دورې، په یو دوره کې دا وشو، په دوم کې دا وشو، په دریم کې دا وشو، دا اصلا دوري دي. او صحیح خبره هم دا ده په سینسي لحاظ باندې چې دا په دورو باندې وویشل شي، نو هر شی په خپل ترتیب باندې پیدا شوی دی. سره دې چې الله عزوجل دا قدرت لري، دورې نو لا یتناهي دي، لا یت وخت نه معلوم چې څونه بکیږي. بله، لکه دا هغه دورو د شنه شویل چې دا دوره وشي ورځ، دا دوه ورځ ده. ځینې مفسرونو د شم لیکلي چې کومنګ ورځي په هغه حساب کول، لکه څنګه چې الله پاک په ځینو ځینې کې ویل دي چې دا ستاسو د هغه ورځ الف سنه تم ما تعودون، تاسو زر ورځي دغه ځای ورسته. بله، نو ځنه د شوی چې دغه ورځي مونږ چې شپه غوي، نو دا معنی چې شپه زر کال ورځي کال به راځي په دې حساب شي، یا کله خور د شم ورځي چې د خپل د قیامت ورځي 50 زر کال ده، خو ورځ ده یو نیو ورځ ده. نو خو بیا د شم کې د شي چې مونږ د دورې ته به د شوی چې د شپه 50 زر کال ده، خو دې فکس هغه نه دی راغلی بالکل په صحیح حدیث کې، په قران نشان کې خو صرف اشاره ورته کړی چې دا کار بده ورځو کې شي.
نو الله عز وجل چې کله دا پیدا کړ د دې لپاره یو خاصه لکه ساينسي طریقه اختیار کړ چې د ارشه په خپل یو طریقه او یو قانون یو اصول مطابق د سي جوړ شي. نو په دې کې اوس ساينس اله وس وس بده شاله مې پیړې کې لګ لګ هغه شیان کشف کړ چې اختیا د خوول د شی او بيد شی او بيد شی او بيد شی ساينس کوم شیان کشف کړی او قران زم شان کې کوم راغلي کدا سړی سره د پرتل کې بالکل سره بالکل یو شی دی د ساينس نظریه دادا تقریبا د ساينس علماء ټولو چې هغه کې حتی د شی کسان هم چې غوی نوبل جایزه پکې اخیستې وس هغه چې کوم طاقت کړی اول خبره غداوه چې دا کائنات د تخلیق نمخ کې د غبار په شکل و د ګرد په شکل باندې و دا یو نظر دی دا اتفاقی نظر دی تقریبا هغه کسان چې ملحد نه غیر دي بله یو نظر ټول هم دا او ساينس وس دا کشف کړه او باندې خبره کې خلکو نو نوبل جایزه واخیستل ساينس دانان دویمه خبره په کې دا ده چې قران زم شان کې د همدې په اړه کې مونږ او تاسو یو سورته لې سورې دخان بنوم الته فرمایي چې الله عزوجل وایي چې اراده وکړه اسمانونه ته بله په هغه وخت کې چې دا دخان دا لوګي او غبار یعنی دا قران نشان چې سویلې دي دا خبره بالکل سنس دا نه نوښت او بده کې نوبل جایزه واخست به وایي چې دا کوم لوګي او دا دود دا ګرد چې کوم یو دا خودي دوو عناصر یو هایدروجن چې دا سوځي او یو هیلیم دا هایدروجن خپل اوتومات خپل په هیلیم باندې بدلی کې دوه هایدروجن سره وشي ته هیلیم وایي دا به ورور سره نشدې کې دنجدې کې دا بل اخره د شي غټي غټي ورېز لکه چې موږ په اسمان کې ګورو هغه توري توري ورېز د څه شي اندې نه جوړ شو دي هم دی غبار بله او بل اخر د ټول سره یو ځای شو سره نږدې شو چې کله نږدې شو نو دا د نږدې کېدو په سبب باندې د نور متراکم شو کلک شو سره کلک والی او بل اخر په دې کې یو انفجار وشو نو دا 14 انفجار وته وي مننه استاد دا چې انفجار نو ورسته تر منځ کېږي راځو ورته لنډه دملرو قدر مون لیدونکو لنډه دملرو چیرته مزه ل خبرونه سره پات شي درنو لیدونکو به هم ستړي مشي اړي کلرو السلام علیکم ورحمت الله زمو غاوري الو السلام علیکم ورې څخه خوشاله سي مهرباني پښتنه وکړي ولن چې زما نوم فرناز ول کاردینال نو مې څنګه خلې یو مشکل درته دی او کال کې چې پیدا شو او نه څه کار شه ډیر مين زما دا نه مې زما چې زه تم نو زړه ته تنګيږي یم نه زما کتي شې کاسې دې زما دا کاسې ککلا مخاولات دې زما دا کاسې کوم څه دې ته دې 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 مې مال کې دا کوم هغه سي یا ستر نه فکر نشي څه سمه د خبرونه ګوره استاد را سره دې په دې اړه معلومات درکې مخ ته استاد خپل موضوع ته تاسو ول چې کله انفجار شونه لدی ورسته تر مسته شو هغه وای چې دا کله د غبار او ګرد نه د کتلې جوړ شي او په تراکم اجسام نه کلک اجسام هغه کې د انفجار وشو بل او د انفجار په نتیجه کې طبي خبره ده چې انفجار شو خرڅ ګډوډ شي سو یو خول وجيب څه بل خول دغه اجسام چې جوړ شي او متراکم کلک دا پرچه پرچه شو بل څوک یو خول او څوک بل خول او څوک بل خول د غستوري او کهکشانون المرس په کومي ټول دم دغه نه جوړ دا چې کله والوته نو اریوس په مخ خپل لاړو او الته دغه کتله بل اخر یعنی ټول کائنات لدین رامست کائنات ټول دم دین رام دا د سنس نظرم ده او قران زم شانم انا انده خبره او دې ته ویل کیږي بیگ بن دا بیگ بن ډیر مشهور او انفجار ده چې دا دې نظریه ته وایي بیگ بن نظریه نو دا نظریه امدا وایي چې دا کائنات پیدا شوه دي په تخلیق شوی دی او دغه خبره دا ده چې دغه چې دا ټولي سره را متراکم کړ سره جوړ کړ به چې دوی د شه مرحله ته ورسېږي دا باید منفجر شي او د دې نه یو شی آینده کې جوړ شي او دا همون ته په الفاظو کې ډیر ساده ښکاریږي دا اره کتله چې د انفجار په نتیجه کې جدا شوه د پاغه کې یو خاص نظم ډیسپلین موجود دی لکه زموږ چې موږ تاسو ډیر ارتباط دي زموږ سره لږ هغه کې د بیرون برخه داخل برخه ټول په یو دشه نظم باندې جوړ شو چې ټول د انسان په خدمت کې مخکې په دې باندې بحث هم کېده چې د کوم سره یو کې چې زموږ د خپل ساختمان د شي الله پاک جوړ کړی دی سره د شغه انفجار وو د انفجار په نتیجه کې ټول شان ګډوډي کې خودلته د ګډوډي په دې باوجود د انفجار وشو هغه شان ټول
په یو ترتیب یو نظم دی او قانون مطابق ال تخبل کار وکي به همدغه کاکشانونه جوړ شو. دا خو یو خبره و چې په ابتدا کې د کاکشانونو د شانو تعداد کم و ځکه دا شی وړوکیو خو وروسته وروسته پسې ورو ورو دا همداسې زیاتېدل دی. برخې ته به راځو چې نور څه منځ ته راغله له وظایف څه دي اړیکه لرو اړیکه به وخلو. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام. مهرباني پوښتنه وکړئ. زه ملای صاحب نه دا پوښتنه ده چې انسان څومره عبادت کوي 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 په نامه خو خبره غلطه وکړي او دا عبادت عبادت کشمیر کې کا په غیبت کې لکه څه رقم خبره غلطه وکړي غیبت وکړي ویل عبادت کوي د شپې مونږ کوي قرآن شریف وایي او په نامه خو د خپل د خپل خلاص آیا دا عبادت په دې کې کا په غیبت کشمیر کېږي؟ سما د خبرونه ګوره استاد په ډیره معلومات درکې مخته استاد راځو د کائنات د تخلیق نوروسته مخکې تاسو ورته اشاره له نور څه منستر اغله او همدارنګه د دې به وظایف سي او موږ تاسو ول چې انفجار کله وشو د انفجار په نتیجه کې دا کوم د کتلې منفجر شو او اړي خواته لاړې نو د هغه د مجموعه نه کهکشانونه راغله لکه تم پرزن اصل یا 200 یا 300 یا 400 کتلې سره شو هغه یو مجموعه جوړ کړل بل 200 یا 300 هغه جوړ کړل بیا په هغه کې خو دا کتلې چې کومې ځنې وړې وي ځنې پکې غټې وي چې دا کومې غټې وي هغه کومه جاذبه قوه چې لرله دا شیان راکښ کړل ځان ته دا نور دا وړې راکښ نو وړې راکښ کړل چې د ځان پرې ون خلول او څه مقامات پکې هغه ور بچي داسې ګرځي دې نه بل اخر شمسي نظامونه په منځ راغله. نو اوس امر چې د دې کتلو د انتشار په نتیجه کې کهکشانونه لا غو مجموعه شول بیا دا مجموعه ډیر زیات شوه لکه اوس تقریبا مونږ مخکې درس کوي دا 2 تریلیون ته یعنی 2000 میلیارډ ته د کهکشانونو سره تعداد رسیدلې ده. بیا په هر کهکشان کې د شمسي نظامونو تعداد ممدومره اندازې ته رسیدلې ده او دا ساحه چې کوم نیول کائنات دومره پراخ دي چې انسان تصور هم نکړي. نو اوس دې په نتیجه کې چې کوم شراغ له کهکشانونو دا مجموعه د شمسي نظامونو او د شمسي نظامونو په منځ کې چې کوم یو لمر او د لمر په اطراف باندې کوم ستوري په مجموعه کې ګرځي اخو بیل دي خو موږ او تاسو د خپل کهکشان چې ده د کهکشان شيري یا د شودو کهکشان ویلیا مل ګلکسي ورته وایي دي کې به د زمو لمر چې د مرکزی ده او د دې په اطراف باندې ول ستوري چې اوس کا شپ شوی د واخې د تاګرځي په دې ټول ستورو کې چې کوم یو نظر ده غدا ده چې صرف د زمکا د دې لپاره برابر ده چې دلته د انسان اوسېدل شي ژوندۍ شي د دلته اوسېدل شي. نو د یک بیگ بن نظریه کې یو ده چې کله دا انفجار چې وشو انفجار په نتیجه کې تاسو خیالي اشیاء ډیر ګرمي اول وخت دا بالکل لکه د سکروټي په شان باندې دا ټول اجزا چې څومره خبره شو دا ټول لکه سکروټي په شان ورسته ورسته چې دا پرزا کې تلو تلو یو زیاته اورسېده هغه ځکه خو طبي خبره ده چې بره لکه حرارت درجه کم ده نو ولته ورو ورو دا سړی ده چې کله سړه شو بیرون قشر سور شو خو داخل کله ګرم و نو دا بیرون برخه چې کله سړه شو د دې سړې په نتیجه کې دغه د وسدو خاور او د مونږ په کوسي غورون او دادي او دا داخل کې چې مونږ او تاسو تقریبا 80 کیلومتر اخوا ته دي ته یو منټل طبقه وي چې دا تقریبا 2900 کیلومتر پندوالې لري په دې کې دا لاوا دي ګرم شې اندي ولې شو دا غن لاندې به کور دي هسته دی زمکه ده هغه هسته کې نکل او وسپنه د جیمنګ او تاسو ټول حفاظت دی مګه پلاس کړي د شه او چترې جوړ کړي د زمکه په اطراف باندې چې هیڅ قسم مزر شې د زمکه ته نه راپریتي کبل پردا یو رزم لري شي نو زمکه به ژوند څوک نش پاتې ځکه په زرګونو شهاب ثاقب دي ترازي نو دای هغه د وظایف په حساب باندې چې دا اړ یو خپل ځان د مستقل وظیفه او خپل مستقل کار مننه استاد بیا هم اړیکه لرو له هرات نه. السلام علیکم ورحمت الله. قاری صاحب زه ولحق از موږ غوړی. السلام علیکم سرت صاحب او استاد تم السلام علیکم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم السلام. ته هم سړی مې مهرباني پښتنه وکي سرت صاحب زه تاسو ته کوم پرسنه ده مزغلا دا کیسه جنا و کې ده او خپل د ورندار سره دا ورندار سره ورور باندې روان دي نکاح شاد لري کیا او بل او پښتنو مونږه ته څه سره د ښکاری د فقره ده مخنوی د اولاد یا ګولی وخري دا د شریعت په نظر کې څه حکم لري؟ سلام کړه مولوی صاحب ریحان شماره مسره کې وسته مننه. د مولوی صاحب ریحان شماره به زموږ تخنیکی همکاران تر کې خبرونه ګوره او پښتنه چې د کړي استاد را سره ده په دې اړه معلومات تر کې مخته استاد راځو بیا هم کائنات ته تخه کائنات دا نورم وسیع کیږي فراخیږي کنه ساکن دی په یو ځی باندې ولاړ
د علماو د سنتو علماو نظر هم دا ده چې کائنات پراخیږي او یو عالم ویلسن بنومي د امریکا نوبل جایزه واخیستل چې دا نظریه یې هغه کړله او هغه دا ویلې چې اصلا ما چې په تلسکوپونو کې د هبل تلسکوپ کې د تاسو ورې له امریکا جوړ کالیفورنیا کې دوی ورسد ګالری په غو کې خېده هغه د ټول کائنات تا ختم دا کوي دا خپل هبل سړیو فزیک دانو چې دا جوړ کړي اغه اصلا دا شی اول په دې خپل تلسکوپ کې چول دوه چې دا کائنات دا ستوري چې دي دا د خپل منځم کې دی او بل نه جدا شي او د موږ نه مند شي لري کې ځکه کوم موږ دی او ستوري یا دی او اغه جسم اغه اغه معلومات چې دغه د خپل مت سره شي نور راشي نو دوی چې کله ولې د دلته خو باخیده وي دا نږدې کېږي بلکې نورم پس لري کې د ځمکې نه د موږ او تاسو ښه او به ولې د ستوري په خپل منځونه کې ام دی او بل نه فاصله نشي کله فاصله نشي د نظریه ورکړه چې دا خبر ما ته د معلومه شو چې د کائنات وشي کېږي د کاکاشوم نزياتي کې واقعي کې به ولسن چې کوم فزیک دان هغه به په دې کې تحقیقات وکړ او د تحقیقات د نتیجې ته ورسېدل چې لس فیصد د کائنات په کال کې حقیقي نزياتي کې اضافه او په دې وجه د نوبل جایزه ورکړم د ولسن ته دې په خاطر باندې چې دا شی هغه خو صرف نظر ورکړی او د هبل چې کوم یو تل کو به جوړ کړي او د ولسن په دې کې تحقیقات وکړي د تحقیقات نتیجه سیرو ته بل اخر هغه د نوبل جایزه هغه سړي وکړه یعنی کائنات ساکن نه دی او ساکن نه بلکې حرکت کوي او په دې باره کې قران زم شان با قاعده هغه لري والسماء بنيناها بايد وانا لموسعون اسماننا مطلب کائنات دي بله کائنات الله پاک اجماع په خپل جوړ کړي او زه د توسط ورکوم نو قران زمشان او د سانس خبره بالکل سره خبره شو نو دا مخ په وسط دي یو خبره مخ کې درسونه کې مونږ کړو چې په خا وختونه کې دا علما او سنځدانانو ټول دا ویل چې به ویل چې یو څلور شل دي یو څلور اتیا دي بیا په 200 تر څه د کاکشانونه دا وسوس نوی نوی طاقت شو شو دا به اغنه وخت میلیارډونه نه بل اخر میلیارډونه شو وخت وسو تریلیون ته ورسېدل خبره کړه نو دې کې دوه نظریات یو د نظریات دا چې دا څه خو کشف شوی نه وو او وس کشف شوی د وسایلو په نتیجه کې او ځنی نوی تولید شو نوی کارکشون نمسترغله نو دا دوه نظریات چې ځان نوم دا یعنی سو خپل په دغه تدا کې اضافه والے دي اضافه والے باخیته چې وایي چې لس فیصد زیاتی کې خمانه انده شو دا به خدای دا اخر بد صد کوم زیات رسی کی مننه استاد بیا هم اړیکه لرو له ایران السلام علیکم ورحمت الله الو استاد څنګه راځي محمد ګل مهرباني پښتنه وکي السلام علیکم وعلیکم السلام استاد جې جوړه السلام علیکم استاد محترم ته وعلیکم یو سوال می درو استاد محترم څنګه آیا دلته یو انجلی په لاسکاله مخې بوله سکاله مخې یو انجلی ورکسته یو ښه سره خلاصو دا ورکسته دا طرفانو دالو موجه ونی ښه دا را موجه ونی چې آیا دا کار سپیشل دی نو ما ته موږ وواله چې دا کار سپیشل دی دا انجلی تاسو به وله چې دا کار کړی آسی شو هغه هم یو طرف د قوم دی ښه نو پاس سره هغه طرف پیدا شو چې دا انجلۍ د بل چا سره تښتېدلې او هغه نفر ونیول شو خپل پر جرم باندې اعتراف وکړ هغه نفر خپل سزا ته ورسوي انجلۍ وژلې وه ښه دې عمر نه ده کړو موږ په تاسې نوم بد شوی دی دا څه لرې هغه لاسو عالمانو شتګلې داسې هغه اولاد مخه یو دوه کلن انجلۍ دی اوسه مخ چې موږ ویلو شلای په دې جوړ دی نو غوښتنې وو ها نو دا د وکړن انجلی آیا او دیوتې او څنګه کیږي د خلکو ته کیا هغه دغه د وکړن انجلی خو تاسو نه دوی واخسته په بدو کې په وو دې صاحب په بدو کې واخسته خو موږ ته وسه نه ورکړي انجلی زموږ سره ده انجلی خو زول د ګرل سکاله نه شوی خانو دا پښتنه خو هغه د دې طرف د شمالې معلوم شي چې څوک هغه سره خپل سزا ته عمر شي خا نو دا پښتنه خو څو وخت مخکې غالبا چې دوه جمعې مخکې هم دا ټلیفون وکړ چې شرم شم خلاص نه ستاسو هغه ورته چې ما ټلیفون یو یو هفته مخکې ما خپل ټلیفون نو خو تاسو پښتنه موږ واخسته خو باید روره دقیق خبرونه وګورئ ترڅو زموږ علما کرام چې سوې او دا هغه نه تاسو دقیق پر جواب تر لاسه کی مختم خه راز استاد د کائنات نظم دغه نظم ته تاسو سمره اشاره وکړه چې سمره منظم دي د کائنات دغه نظم د انسان سره د دې تړاو څه دی او د انسانانو په ژوند باندې سمره اثر لري دغه نظم
اصل خو داسې ده که دا نظم نه وي خو داسې فکر و انسان به نه وي. بلې، یو مثال مخکې مو ورکې د په ابتدا کې چې کوم کائناتو مجموعه وه، دې مجموعې انفجار په نتیجه کې خدا شیان ټول ګډوډ شو. انفجار چې وشو خو شیان ټول ګډوډ شي. خدا د هر کره او د هر جسم چې دی مجموع نه جدا شوی وو، په دې کې خپل دسې الله پاک دسې ترتیب، دسې اصول او دسې قانون ځای په ځای کړ چې هغه بالکل د انسان د ژوند لپاره هر جزء هغه لازمي دی جزء. لکه اوس مثال به موږ ورکو، یو خبره خو هم دا وکړه چې دا خپل ځمکه چې کوم یو د هغې ځاینه جدا شو او بالکل اول وخت کې د سکروټې په شان د دې د فضا په دې ګرځېدو کې بالاخره دا سړه شوه او سړې دوی دې ته زور چې دې قشر په تیګو او په خاور باندې طبیعي خبره ده. تاسو یو شی لیدلی چې اول ګرمې نرمې د هغې نه وروسته لکه دا مستې او دا شیان هغسې فرني چې سړی جوړه کړي ښه مثال دی. دا بیا هغه کلک شي یو وخت کې دغسې دا قشر د دې ځمکې دومره کلک شو او د تیګې او د خاورې جوړ شو لکه موږ او داسې چې ګورو دا د انسان د ژوند لپاره بالکل دی وسیدلو. خو په ابتدا کې یو مسله و چې هغه ساينس ورته اشاره کوي او قران زمشان وایي چې دا ځمکه به لړزیدله، دغه یو قسم لړزی لرله او د لړزیدو په نتیجه کې د دې چاودونه راغله. او که یو ګرم شی چې هغه شي بیا کې چاودونه طبیعي خبره ده، هغه حجم کمیږي. نو دې کې دا بارونه او دا شو دانه نه وته په داخل کې دې دې چاودونه درزونه سوروي کې چې نه وته هغه داخل کې چې کوم لاوا او هغه ګرم نرمه هغه مواد دا یو د بیرون راوته چې بیرون راوته. د دې بیرون په نتیجه کې دلته دینه غرونه جوړ شو او د دې غرونو د تولید په نتیجه کې د جوړېدو په نتیجه کې هغه خوځښتي هغه نه و چې ډیر بغړه بدله هغه شیان سره ختم شو. نو د انسان د وسدو لپاره دا اماده شو او دا د انسان د تخلیق له مخکې خبره ده. بل داخل کې چې کوم یو هغه داخل کور یا هسته چې موږ ورته وایو هغه په خپل دوه برخونه جوړ شي. یو وډکه کومه کته د سې پکې کله خلاص کړي دي بکی کې دوه هغه لګي، یو په داخل کې د سې ګرځي یو بیرون سیمونه دي او امدغه چې دا ګرځي د سولیدونه برق تولیدي د دې ځمکه باندې خپل هسته کې دوه برخې دي، یو داخلي دي یو بیرونی برخه ده. دا دواړه یو په منځ کې د سې ګرځي او د دې ګرځي او دا دواړه جوړ شوی دي نقل اوس پرنه چې جوړي کې دا برق تولیدي او دا برق د دې ځمکې نه بیرون وځي تقریبا یو لک شپته زره کیلومتر لري. یو دفاعي خط جوړي، دا دفاعي خط یو څومره شواګانې لکه ګاما شوا، بیتا ګو شوا، ایکس شواګانې چې دا ټول انسان ته بالکل مضر دي. و دې ایکس شوا ته موږ ته شوا د کوم طرف نه راځي؟ د خپل د لمر نه راځي، د لمر یا د نورو شمسي نظامونو یا د کهکشانونو نه راځي. دا امغه یو لک شپته زره کیلومتر مخکې د دې مخ نه شي. او بل شهاب ثاقب چې په دې فضا کې ګرځي وسم سرګردان ډیر دي، ځکه ځنې ځنې ستوري مات شي چې مات شي هغه نو پرچه پرچه دا پرچه دي چا په سر جوړ ولګي دي. نو هغه کله کله زمکه تم راځه ته علماء نظر ده چې په میلیونو شهاب ثاقب د زمکه تر رواني خدا هغه نه پریدي دا کوم مقناطیسي ساحه چې دی هغه جوړ کړی دی نه پریدي. وسره دې فکر وکړه چې دا د قد څومره منظم دی. دویمه خبره دا ده چې د لمر فاصله خپل د ځمکې سره دا دومره دقیقه سیرت سیب جوړه شوې ده کدی کې لک فاصله زیاته شي دلته به یخنې نه خلق مړ شي، یعنی کله مر لګ لري لګ لري شي او کبل پر دا لګ را نږدې شي. نو تاسو فکر کوئ د ګرمۍ کې چې څوک وشي دلته هغه ته پته لګي کنه د ګرمۍ کې څونه غوسه ور درځي. دا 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 دومره دقیقه اندازه ده چې د انسان د ژوند لپاره سنجول شوی شته. موږ ته شو چې د کمپیوټر راز وایو، دا دومره دقیق تور شوی چې اخوا ته ویل څه به کېدل او که دی خوا ته ویل څه به کېدل. اوس خپل په مجموع کې دا نظم دا د انسان د ژوند لپاره پیدا شوی، ځکه الله پاک فرمایي چې دا زمکه او اسمانونه ټول ستاسو په خدمت او رښتیا وسیان ثابت کړه چې دا څومره شیان دي، اسمان د زمکه د لمر د سپوږمۍ او دا موږ تاسو ویل چې لمر دا څومره کارونه چې موږ او تاسو د خوراک لپاره په نباتات کې دا د لمر کار دی. بیا د پخی او غکی او د سپوږمۍ چې کومه د شپې راخکاره کی کله موږ او تاسو په دغه باندې هغه د میوجاتو د شان ترنګ ور کوي. نو امې بازاري خبره شو، د مارکیټینګ خبره شو، امدا خبره شو چې پر ځنغه د پخی دوی امکانات کلمر نه وي. د سنس خبره ده چې کلمر نه وي نو د سره بد انسان لپاره د روزي بندوست نه وي، ځکه دا ټول شان جوړي کې موږ نبات نه استفاده کوو. نبات کلوروفیل په هغه وخت کې چالانیږي چې کله لمر راوخي چې دغه غیر کار نه کوي. نو دا خپل نظم د انسان ارتباط هم لري، بلکې د انسان د ژوند سبب ګرځي. او که دا نظم برهم شي نو انسان به خپل بس بیا ختم شي. مننه استاد، بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم.
وعلیکم السلام. ستړی مې شه مهرباني پوښتنه وکړه. ډیر ښه تاسو ته او تاسو ښاغلي استاد نرمتا سلامونه او بار سلامه. زمونږ په کور کې ماشومان مو دغه ماښام تقریبا اذانونه مخکې کله چې اذان کوو دغه نو یو 15 دقیقې مخکې په وجود باندې او راسته لاس باندې او په مخامخ سینه باندې او په راسته غولي باندې شو یعنې شاخ خواته دلته د الله تعالی نومونه پرې باندې نوشته شوي ول او دغه مونږ ته که تعبیر دغه راکړي به ښاره بس سمه ده. خبرونه ګوره استاد په دې اړه معلومات درکړي. استاد اوس راځو دا چې نظم تاسو پوره تشریح کړ د ټولو دغه کهکشانونو او هغه اهمیت هم ورته ویل چې په دغه نظم کې دغه نظم څومره مهم دی او په خصوصا د انسانانو لپاره. اوس راځو چې د ځمکې همدارنګه د سیارو او نورو ستورو نظم دا په خپل په څه باندې ولاړ دی. د علماو نظر خدا دی د ساينس د فزیک او د جیولوجي او د دوی چې دا څومره کائنات چې په داخل کې دي د کاکاشنو ارڅ سره دوی په خپل منځونه کې یو خاص قوه جاذبه هغه ده قانون دی چې دا کوم کهکشان دی. کهکشان جوړ شوی د مجموعه د شمسي نظامونه به شمسي نظام خپل د ستوري او مجموعه ده دا خپل ستوري او د لمر په منځ کې دوه قوې موجود دي. بله او د دوه قوې ته یو د ویلکی قوې فرار از مرکز د مرکز نه د تیخت قوه یو د ویلکی جذب مرکز. بله دا یو ساده مثال به درکم به بسړې پوي شي مهرباني. کتا سو موټر په سړک باندې په تیزه باندې ډیر حرکت وکي او کوم ګلای ته تاسو ورسېږي د ګلای کې چې تاسو موټر راتاوي په دې وخت کې معمولا کله چپش او کبريز راته کبریکونه نه چپش چپکی دی. هغه وجدا ده چې دا کله به د ګلای کې راتاويږي دا د موټر د هغه بیرونی قوه چې دا هغه کوشش کوي د موټر کش کې اخواته او دا د سره خپل هغه چکمي او د قوه چې دا داخل تر راتاوي کې دی را کش کوي دی خواته. نو دلته کچیر ته ډیرور تکړی اې دې دوړ خو ترمن د تناسب برابرول شي نو موټر نک چپکی دا یو جوش دی. دویمه خبره ده چې تاسو سرکونه لګل جکوم سرکونه په فزیکی قانون باندې جوړ شوی هغه ځکه چې کلم ګلای جوړیږي دا ګلای لک سلوپ لري که خیال مې چې کله د شه ګلای کوي خامخ موټر چپکی ګلای چې کله د شه جوړیږي دا شه باید لک مایل شي چې دا فرار مرکز قوی خونسا کې دا خپل دغه دا جګواله دغه د قوی جذب مرکز به دراته او شروع وکړي کبل پر د شه چې دا سرک سیدی او یا د شه کوګي نو موټر خامخ چپکی ځکه قوه کش کوي دا وز دغه قوه په داخل د ټولو کائناتو کې موجوده ده. اغل مر چې هغه حجم غټ ته کتلې غټنه هغه د زمونږ زمکه کشکی کوشش کوي ځان ته را کشکی کنه او د زمکه ځان دې خورا کشکی نو د دوړو په منځ کې بالکل دی او تناسب پاتې دی. او اې دې یو تجربه اسانه تجربه ده که تاسو یو متر یا یو نیم متر تار واخلې او د تار په سر کې یو شی ارشه چې تړې چې لګ دروندواله ولري به د دې سر نه د څه تاو کوي کچیر د تاسو یو قسم سرعت ورکوي دا شیم د تاسو په سر ګرځي ناغه کی خو کله کم د لاس د شغه کې دا برت رانجدي کی او کله کم تیز کې به وسی دا یو مسله. دوی مدا د کوم ستور کی چې مصنوعي جوړیږي او دا فضا ته کی توغول کیږي یا پرواز ورکي د کې معمولا دا په ول لزره کیلومتر فی ساعت کې ګرځي دا معمولا نو دا د مدار نه نوسی کدا ول لزره کې تاوی کې دا به د زمکه په سر باندې دا چې تاوی کې وځي بنه اوس کبل پر هغه مرکز چې کوم یو دلته دی دوی وګړي چې دا ستوري اوس بل زیاته ولي کې نو اې دې سرعت زیاتې دا په څلیر زرو تر رسېږي څلیر زرو کیلومتر ته ورسېږي په یو ساعت کې دا د مدار نه وځي هغه وجدا ده چې دا کوم قوه جذب چې تر وسه وا او قوه فرار دا دواړه بالکل سره یو خو چې کله دې سرعت زیات شو دې سرعت زیاده په سرعت کې به دا چې کوي دا ستوري وځي چې مدار نه وته بیا دبل ستوري ته بیا کې باسي وس لکه موږ تاسو ناسا دا دوه ورځې کې چې ناسا یو ستوره کې ولېګلو کنه مریخ ته نو دا په شپږ زره کیلومتر فی ساعت باندې حرکت کوي تر هغه ځا پورې د زمکه مدار د چورې شي دا د زمکه په مدار باندې دا ګرځي ډیر وخت چې ګرځي بیا د دې ځای مرکز نه دوی ته کوم هغه چې د کمپیوټري نظام الته ورته چې سرعت زیات کوي تاسو چې سرعت زیات شي نو دا ورو ورو سرعت زیاتی کې ورو ورو د فزان وځي یو دم غروي بس مخ په مریخ باندې به التجی به الته په د دواړو خو د متناسبت پر التم دا ګرځي نو دا ټول مثالونه د دې چې په کائناتو کې دغه قانون پلې دی او دې قانون په حساب کار کوي نو کهکشان نه چې غټي کتلې دي په مجموعه تقریبا ار کهکشان یو میلیارډ شمسي نظامونه لري
نو دا ټول په خپل کنټرول کې سات ساتل او دی نظام اس کول دا ډیره مشکله خبره ده او دی کې قران زم شان خپل یو آیات لري سورې الرعد کې چې الله پاک فرمایي چې ما پیدا کړی اسمن بغیر عمدن تراونه د دې چې ستنو په واسطه باندې چې هغه تاسو نه ګوري هغه هغه د اسمان نو مطلب دلته کائنات چې په مجموعه کې په کائناتو کې د شی یو قوه شته چې هغه د فرار مرکز او د جذب مرکز ده او دا ټول په خپل منځونو کې متناسب ساتي چې کلم کله د شی یو نظر د شی ده چې د لمر به یو وخت دې حجم بغټیږي بله چې څومره حجم غټیږي دې قوه جاذبه به بیرونی جاتیږي چې راځيږي نو دا به اکشکی ده بیرونی واړه واړه ستوري چې ځان ته راکښکې نو د دې ستورو د کښکېدو په نتیجه کې به دې قتل نور مغټي کې سره خو یو وخت به د شي راشي چې د دې کې چې په خپل خپل مر کې هیلیم او هایدروجن چې مخکې بریځ د کائنات تن جوړ شي دا پکې دي همدا سوزول کې او د دې نم غو تاسو ته باقاعده حرارت راځي موږ تاسو ته د څومره کار چي کې د بغدل ته بخارې لګیدل ته موږ تاسو خپل کار ټول پکې یو وخت راشي د هیلیم او د هایدروجن مقدار به ال ته کم شي بله او چې کمیږي نو دلته به د حرارت درجه په دینورو ستورو باندې اثر کوي او چې اثر وکړي نو دلته به د ژوند امکانات ورور خراب شي ختم بشي نو دغه شی چې کله هیلیم او هیدروجن خلاص شي نو قران زم شان دې ته اشاره کوي وایي ز شمس کوورت چې د لمر یو خیره شي چې بس تیار بشي کنه راو منقال شي بیا به چې کله حجم دې غټ شي دې حجم دې غټوالی په نده کې بل مسله چې رات شي مستر راځي هغه دا چې د کوم نور چې خارجي کې دا نور دا برت راکښ کوي بله دا قران زمشان چې وي وایزه شمس کوورت هغه دا منه چې د لمر به د خپل روښنایي چې دلته تولیدي کې دا به بیرونه پرې دومره به حجم غټ شوي چې د خپل روښنایي دا کوم تاسو په دې کائناتو کې یو مسله لرو بلیک هول استاد همدې ترازو خدای لنډ دمي وخت دمي ته ورزو قدر مون لیدون کو لنډ دمل ورو چیرته مزه خبرونه سره پات شي درنو دونکو بیا هم ستړي مشي استاد زموکو سیارو ستورو نظم پښتنه د وچ په څبان دی ولاړ دی مهرباني هغه کوم تاسو ویل چې دوی کې د حجم او د کتلې مسله پکې مهمه ده چې حجم څومره غټي کې هغه نه جاذبه قوه زیاتیږي او چې حجم څونه کمیږي نو هغه بلې ته به خبر ده چې پهلوان وړوکه سړی سره بجنګ واچ نه خامخې یو کشکې په اسمان کشې کې نو ان لکه دیمګ رسمن کشې دا پړه چې کشکې داسې دویم سره په خپل منځونو کې کشو بغیر سره کوي او کله کله د شي چې زور به ورسیږي بس په مخه ځان نه دا جنجالونه چې زمکه کې دي دا برم څه کائنات او پندې باندې دا نظام ولاړ دی پندې باندې ځنې ځنې کارونه خود شي چې کدا نه یې دا نظام ګډوډي کې سره bale نو د لمر خبره کوم چې په لمر کې دی علماء نظر دا چې دا 3.5 میلیارډ کال عمر لري خپل عمر دې نیم تیر شوی دی او نیم پاتې دی خو کدا نیم ختم شي نو دی حجم به خدای روزانه لغټي یعنی روزانه خو د کلونو په اندازه باندې نو حجم به دونه غټ شي چې بیا به د خپل نورم بیرون چاته نور کوي او چې کله نور ورنه کې دي نور په نتیجه کې به دا نور ستوري مراکشي نو کله تاسو فکر کوئ قران زم شان کې راځي او ځکه چې وایي ځان نجوم کسرت یا سویرت او کله به د حالت راشي د خپل د ستوري به یو دم غنه شي به کنټرول شي به نظم شي او هرې خواته یو بل ټکر بل بل ټکر او دا به هغه وخت چې فزیک دانان وایي چې دی چې د تاسو د قیامت وایي هغه حالت یو سره په بل ټکر کې ګلمر په بل ډغه کې یو خپل یو بل طبقه ځکه کله چې هغه کم شو تبي خبره ده چې حرارت نور کې یغ نور کې د کائنات کې به د ژوند اثر هم ختم شي بیا به دا ټول بدلیږي بیا به نوې نظام به سره جوړيږي نو دا د کائنات او خلاصه په سره سره مننه استاد محمد کلرو السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم وعلیکم السلام ستړم شروع راڅوک لکم زه امین خبره کوم قصبینه فرصت تاسو تاسو ګرام ملمتره السلام علیکم وعلیکم السلام یو پوښتنه لرم چې کله چې د موضوع مربوط نه وي خو خاص ډیر ضروري دی چې غواړم چې معلومات پیدا کړم د مولیک نه پوښتنه کول چې دا بعد له مرګ نه انسان آیا همدغه سوت لکه همدغه علم یا همدغه پوهه یا همدغه هر څه چې وو دلته یادي دا هلته یادي همدغه سی کنه یو بل ویل چې دا کله چې انسان مړ شي هغه البی یا سجیل تک خوي کنه چې دا کوم ځای ته ځي نو هلته ان څه کې وي د تر قیامت پورې همدا چې ویده پروت وي کنه مصروف یې مغل تر استاد راځو موږ دې ورور له پښتنې پیل کوو جواب ته راځو دویمه پښتنې ته کله چې انسان روح وځي دغه روح هم تلغه پروت وي کنه کوم فعالیت کوي
بسم الله الرحمن الرحیم. امام احمد حنبل، امام بخاری، امام ترمذی په دې باره کې ډیر اوږد حدیث را نقل کړی، خو خلاصه به زه وایم. وایي چې انسان چې کله وخت پوره شي نو دوه حالات به، یا به دا سړی نیکی یا به دا سړی بد. کنی کی نو د جنت نه یو ګروپ پرختي راځي، د هغه زنه خوشبو یو د سمالونه سپین او ریخمن د سمالونه راوړي، او دلته چې کله راورسیږي دا روح په ډیر اسانتیا دي د جسد نه ملک الموت اخلي. دا د ملک الموت بځی پد جسد نه روح اخستل. بیا هغه ګروپ ملایکه چې ورسره غلي چې جنت ته ځان سره ورخمن د سمالونه راوړي او خوشبو راوړي، هغه پیغه کی هغه به دا کار کوي، به د دې زنه روانيږي زی پورته تر ته صدرۃ المنتهى پورې. دا روح ورسره څو منته ته چور شي کې التنو الله پاک ته وای چې موږ پلان کې ولې دی پلان کې کلی ادرس مکمل ورکې دم راوړې ده څه په وکړو نور استا امر ته منتظر الله عزوجل ورته وای چې دا په لین کې د جنتیانو په لیست کې نو ولیک یو خبر ده شي به هم دا چې ما وعده ورسره کړی چې تر څو پورې قیامت نه راغله جنت او هغه نه نو دا برته ویسي خپل جسد ته نو هغه برته روان شي خو نوم ال ترجستر کې ولې شي دا سره نیک جنتی دا به د شو حالت کې را رسول کیږي چې دا مړې قبر ته کته کیږي په دې وخت کې نو روح هم ترشي او چې کله روح ترشي نو خلک خوري پیروړي د روح چې نو دشتي نه کیرو منکر ورته ورسي یا غیره کینې کنه درې پښتنې چې کوي چې رب دې څوک دی دین دې څه دی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم نظر څه دی دا درې وړ پښتنې تر کیږي به دې نه ورسته دا خو یو مسله شولې چې دا یو ځلې لاړو د غزن خپل هغه سوانې په اصطلاح سره کلیر کړې به برتره زمکته نو دلته به د دې روح او د دې جسد په خپل منځونو کې سره رابطه وي. خو چون جسد خو خوري کیږي خو د منځځي د روح بیرون ګرځي حتی ځي پاس او لاندې، ځکه یو حدیث راځي بخاری حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د شهیدانو روحونه چې کوم دي د جنت یو قسم قندیلونه دا غټ غټ دي کې دوی د ورځي ګرځي تو ول اور چکر لګي چې ما دګر ما خامش نه بس راځي قندیل کور نو دې تر هغه وخت ورش قیامت نه راغلي دې وشو جار نو د شي دې ټوله حدیث مجمعنه د شي معلومه چې روح په قبر کې نه دی بند، او هغه څوک چې بدن یې داخلو د نیکانو د نیکانو شو د بدن هغه د چې هغه کوم کسان بد دي او وخت پر شي نو الت ملک الموت امر وشي پلان کې روح باید واخلي. نو هغه یو ګروپ ملایکو سره راځي، دا یو ګروپ سره مردار یو بوې نه ټوټي او دا هغه ورسره ادارې شالته کینی د ملک الموت لاړ شي د سړی نه چروه خلی نو روح ملک الموت کوشش کوي د روح راوخلي روح اخوا کوشش کوي زور کوي چې نظم روح پوي زه مجرم یم حالات می خراب دي. نو حتی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په دې سختي باندې او باسي لکه تاسو یو لنده لخت راوخلي او پغه کې لنده مالوچ واچوي الون مالوچ دغه نه بخ نه جدا کی و د روح د دې جسد نه دغه سختي باندې روح باسي چې کله ته نو وزینو دا ټول جسد د سر نبی خبره د شي لکه ټول زخمي غشوي خو دا روح وی شي بیا غمردار لتی ابو یې نه مردار لتی ورو بغي کې تاو کی او دوی مر نه پوزي تړلې او چې دا رواني کې پورته اول اسمان ته چور شي کی اول اسمان دروازه ټک ټک یې ورته اجازه نشته دې دا خبيس روح موږ دې په صورت نه پریدو نو ملایکه چر څنو کې نه پریدو نه غي الله ته اندیز نه ارزو کې چې موږ راوړې د اول اسمان ولا ملایکه اجازه نه راکې به خیر ضرورت نشته اې دنو په دوزخیانو کې ولیکې او دا برته بوزي د جسد سره هغه کې چې نکر منکر یو ځل ته نه دنه هغه وکي او څه نه پوښتنه وکي نو هغه چې نیک دی هغه ته خو په دې خپل په قبر کې الله پاک د دې هغه زنه د جنت نه هغه ورته هغه کې یو دلته ورته رڼای پیدا شي او به قاعده نو د شي لکه ټلویزیون د چې سره هغه ته ګوري ډرامو ته نو تر قیامت پورې دا حالي او دا بل طرف چې د دانو بشاره بس وه لو پټ کول کسر چې بندي زندان او تحقیقات جاری او درځو غبي الله دې مون وساتي دې وربل پښتنه وي پس د مرګ نه همدغه حافظه چې کوم انسان سره وسته به همدغه باور سره الته می کنه بدلی نه حافظه خود شته چې مونږ تاسو دې حافظه پر دې باد باندې سنسي نظر داده چې د حافظه په مغز کې ده ولته دا ټول شي اکسپټیک او مغز ته به خبره داده چې دا ریکمند دي بله په قبر کې نو چې کله هغه لړغه مونږ تاسو میموري لرو د میموري چې خط بشي خو بس شپ خط بشي اغه ارتیلا زه بالته دی خپل منځ کې څنګه پیژنې اصل د شې دی چې دا څه شیان چې کوم یو دی د دې یو ریکارډ خپل تشته او ډیر شیان چې کومې د روح ځان سره ساتي بله جسد کې حکم شې شوی دی چې کومې ضروری معلوماتونه د خبرې دي اعمال او ارتباطات د ټول خو روح سره شته نو یو کابل کې اغه ځان سره ساتلې ده او هغه به چې کله ضرورت شي اخینه به کار اخلي نو جسد خو طبيعي تور ځای ختم شو غواړي مننه ته فرناس پښتنه یو کال کېږي چې د یو تکلیف ورته پیدا شو دی چې هر شي کې شک کوي چې یو شی وینځي نو هغه باید لزل او شلزل وینځي او بیا هم په شک مني
په شریعت کې دغه مرسته کوم لارښوونه شته؟ و دې ته خو دا شک چې کوم یو دی، دا خو لکه چې عصبي مریضي ده او کله کله ډیر مبازي بغاسي کسان دا تکلیف لري. دې ته پر شری اصول داتي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تاسو یو شی یو ځل لکه وینځل لازمی خبره ای ځنې شی اندريزلې دین اخوا کپ او داسه کې سړی منځ دا ظلم دی. بله دې حدیث ته به دې وګوري چې وس زکه دا هر شی منځما نو دا خو ظلم دی. بلدا د چې دې ته لګ متوجي کو ځان د قناعت نشي ورکې او مینه ځان د قناعت لپاره دوه درې لاري خود لیدل حدیث یو دا چې دې زیات هو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم یو مسله پکې ده. دویم دا چې آیت الکرسی دې بار بار وایي. بله او دریم دا چې اخري د درې سورته قل هو الله سورته اخلاص او مواجهتین چې موږ قل اعوذ بالله فلق قل اعوذ بالله دا دې همیشه وایي دا علاج دې دی هغه د دې مرس مننه استاد. شانس پښتنه او انسان کار څومره عبادت وکي اسکار وکي نوافل وکي کوې یو خبره غلط وکي دا عبادت د منځ ځکه پاتې کیږي نه د څه دې چې دا ګناه خپل جمعيږي لکه جدا حسابيږي او دا نیک عمل جدا حسابيږي. ځنې ګناهونه د څه دي چې هغه حسنات د منځ وړي او ځنې حسنات د څه دي سيئات مړ ان سيئات حسنات یو سبب سيئات دا خپل حسنات چې کله زیات شي دا ګناهونه خوري. او حتی یو حدیث امام مسلم رحمت الله روایت کړی دی دا ډیر ضرور دی وی چې کله ذکر تا او د قران زم شان تدریس ته او درس ته خلک کینی نو دی غوی یو داده برکت داده دی مجلس چې الله عزوجل ورته اعلان کوي چې تاسو څومره بدیانې چې وې دا می ټوله بدل کړي پاسناتو باندې او الله چې مغفرت مې درته وکړي هغه دی ګناهونو بهم داده چې کوم ګناهونه تاسو په دنیا کې کړی هغه ګناه دا هغه ګناهونه می ټوله ته بدل کړي پاسناتو نه کوي یعنی دا امکانات ټول پکښته دي. خو چې کلم دا موږ تاسو اصول دا دي چې کلم چانه ګناه وشو د ګناه نه دی ورسته دوه کارونه کوي یو دا چې سړی پښیمانه شي ته ویل کی توبه او بل دستي یو کار وکي نیک عمل مون تلاوات ذکر اسکار صدقه ارشه چې وکي نو ان الحسنات یذهب السيئات نو دا یو طریقه ده لکه څنګه چې انسان پاک باندې شي غلط ولي کې بده پاک ډیر ته پاک خالص عبد الحق له هرات اړیکې نیولې پښتنه دا وایي چې څو ګریندار سره زنا وکي نکای د منځزي نو پوی نه شي خپل نکای کدی اغه نکا نو دې ورو پښتنه دغه سیوا د خپل مزي کنه د ورور دي نه خپل خو مونږ دي او جدا حیثیت دي خو خپل لغه دي نه خپل زنا دي غسره غدي زنا په حساب کې او د ورور له خپل غسره نکاح په یو شي کې د منځي خپل نکاح هغه خپل لور یا خپل خور یا خپل مور خپل محرم ته چې حتی په بد سترګ وګوري هم د نکاح خپل ور سره خرابي دي ورندار پکې نشته په دې هغه کې منه دی ول چې بچی بندول جواز لري کنه چې دغه موضوع خنو ډیر ویل شوی دا ځکه چې وخت هم کم دی. راز محمد ګل ور پښتنه ته چې له ایران نه اړی کني ولې او پښتنه دا سیده استاد دی ول چې یو چا یو انجلی لس کاله مخ کې ورکه شو او په دوی باندې چا دا وکړي و به کله جرګه مشران چې ناسي دوی معنی بدی خي په بدو کې دوی نه یو دو کله نه جلی ورکړي و د دوی نه کله چې سره 15 کال لس کال څو کال تیریږي اصل سړی پیدا کیږي چې هغه د بل قوم نه دوی نه دی چې هغه تختول او جلی مړه شوی دا اوس په دې وخت کې دی چې بد ورکول خو په دې معنی راړول و چې دا کار تاسو کړی دی کله چې مسله معلومیږي موضوع معلومیږي بل چا کړی دی نو دلته خبرم په دې باندې دروغ او خطله اوس وجنې دیار لس کال تر رسیدلې ده هغه حق لري چې دا چې نه واده کی کنه اصلي خبر یو موږ تاسو په فقې کې مسله ده چې په زور نکاح د امام مالک سره مسلک امدا ده چې په زور نکاح په هیڅ صورت هم نکي او زمونږ تاسو که خیال دی وخت دلته د افغانستان کې کابل کې دا مسله ډیره غشوه بلند ټکو وخت پوره دی اوس په بده کې جلې ورکول دا سوچ نه شته نه په شریعت کې شته نه په دې معنی حق څوک نه لري یخینه کې دوه پښتنه استاد خو په لنډ جواب کې زازي پښتنه کور کې د ماشومان په مور باندې الله نمونه دی په غړو بدن په غړو ظاهر شوی دی سپایې دوکي بلند وکړتو نو هغه دی او کوشش وکړي چې وای ساتي او لګ دی احتیاط ورسره کوي چې خامخا مقدس شین دي ګر او زنه پښتنه وکړو چې کرای کور ولري یعنی کرای اخلي خو هغه خپل مصرفي او همدارنګه چې پیسې په چا باندې قرض یو د سر نقد نه وي خپل کور کې نقد نه لري په دواړو صورتونو کې زکات شته کنه زکات پیکي کې خو هغه وخت د پیسې راوځي دی قرض که قرض نه راوته تا که مشته به مجمی ورکي دا چې د خبرونه د پښې ویلې له تاسو مننه کور مودان درنو لیدون کوله تاسو هم مننه چې تر دې د مر سره وي تربیات تاسو په درانه خدمت کې حاضرې کو تر هغه مپلو یو مهربان رب سپارم هر چیرې چې تاسو روغ جوړ خوشاله اوسئ.